د څه کم 50 میلیونه افغانیو په ارزښت د مرکز اړوند د پاچاجوی سیمه کې د سربندونو او کانالونو څلور سترې پروژې پیل او پای ته ورسېدې. په همدې موخه نن د دوشنبې په ورځ د مرغومي په 40مه باندې ځانګړي مراسم نیول شوي چې د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ، د دفتر رئیس فرید احمد مارزک، د سیندیزې حوزې مشر، د کرنې اوبو لګونې، اقتصاد، چاپیریال ساتنې ادارو مسؤلینو سربیره د سیمې لسګونه قومي مشرانو، ځوانانو او بزګرانو ګډون کړی و. د لغمان ولایت د سیندیزې حوزې مشر سید رحیم پاچا د معلوماتو له مخې چې لومړنۍ پروژه د 1000 مترو په اوږدوالي د پولجوګي سیمې استنادي دیوال دی چې 18 میلیونه 1,17,900 افغانۍ په ارزښت یې چارې د یو کال په موده کې بشپړ شوې چې 7 متره عرض او 15 متره ارتفاع لري او دغه راز د پاچاجوی د سربند چې 23 میلیونه 215,910 افغانۍ په لګښت راغلی د شپږو میاشتو په موده کې چارې بشپړې شوې دي. نوموړي دغه راز زیاته کړه چې دوه نورې پروژې چې د پاچاجوی کانال د 4 میلیونه 4,10,000 افغانۍ او د چاردي 200 متره کانال بیا رغونه ده چې 8,15,000 افغانۍ لګښت پرې راځي. نن یې چارې پیل شوې. نن ورځ نن دلته موږ ستاسې حضور لرو. دلته زموږ یو پروژه ده چې د 1000 مترو په شاوخوا یا 990 متره دیوال ده چې د 18 میلیونو افغانیو په شاوخوا یو کال په موده کې موږ نن د افتتاح مراسم ده سرته ورسوله چې 7 متره عرض لري او 15 متره ارتفاع لري. دې پروژې په سره موږ په سلهاو جریبه ځمکه د خطر سره بچه کړې او همداسې په سلګونو کورونه. دومره پروژه زمونږ د پاچاجوی پروژه ده چې هغه د 23.15 میلیونو افغانیو په مقابل کې د نبی افغان شرکت سره قرارداد شوی په 6 میاشتو په موده کې موږ هغه سرته ورسوو چې هغه 3 سترکچره لري. یو 400 متره پروټکشن وال لري او سره موږ یو ویر لرو د 80 متره او یو پرچاو دروازې لرو، 3 بابه دروازې لرو. همداسې دومره پروژه زمونږ د دوست هیواد هندوستان لخوا د 6.8 زرو افغانیو په مقابل کې جمال حکمت ساختماني شرکت سره قرارداد شو. موږ په 2 میاشتو کې وشو کولی چې موږ د پاچاجوی حریم چې اخندزاده کلي کې ده موږ سرته ورسو. همداسې 4مه پروژه زمونږ د چاردي کانال ده چې پرچاو کانالینینګ چې فلټریشن یې کو هغه کانال او اوبه ضایعات درلودل. موږ د هغه پرچاوي او د کانال 200 متره موږ هغه بیډ ددم پوخ کړو، کانالینینګ هم کړو چې د سره موږ د 100,000 جریبه ځمکو دپاره کافي اندازه ځمکه اوبو متداوم ډول ورسوله او همداسې د 120,000 فامیلو دپاره په دغه 4 پروژو کې خلک برخمن شو. دغه راز د دې څلورو پروژو مجموعي قیمت 49 میلیونه 258,610 افغانۍ ده چې د سیمې 100,000 جریبې ځمکې ته دوامداره اوبه ورسېده او شاوخوا 1,20,000 کورنۍ ترېنه برخمنې شوې. د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ په یادو مراسمو کې د خپلې وینا پر مهال د خوښۍ څرګندېدو سربیره یادونه وکړه چې د دغه پروژو په بشپړېدو سره د سیمې سلګونه جریبه ځمکه د اوبو له تخریب څخه وژغورل شوه. هغه وویل د دې ولایت په 10 کلن ستراتیژیک پلان کې به په بېلابېلو سیمو کې زرګونه هکتاره ځمکې د خړوبولو بند او سربندونو جوړېدو چارې پیل کړي. دا ډېر موږ ته ارزښت لري ځکه چې د دې ځمکې د اقتصاد شالوده او د ژوند شالوده هغه اوبه او د ځمکه ده. یعنی بل دلته کوم غټ صنعتي پروګرام نسته او ډېر لوی تجارتي پروګرامونه نسته، بل ډېر لوی معدني پروګرام نسته. د لغمان د آینده وده د اوبو مدیریت پورې او د ځمکې د خړوبولو پورې اړه لري. نو موږ انشاءالله پلان لرو چې په لغمان کې هغه 15 قطعې ځمکه چې وچه ده په 15 پلانه کې موږ تقسیم کړی ده په 10 کلو کې. یو قطعه ځمکه لرو چې 15,000 هکتاره ځمکه ده. دا د الیاس خیل کانال د میاکڅ، خیروخیل او کوزي منطقې د عبدالرحیم زو، ناصر تر عزیز خان کڅه پورې دغه منطقو باندې یو پلان لرو چې د دې الیاس خیل علاج ده. یعنی د دې پلان خړوبول د ځمکې او دریاب. دوم زمونږ غټه ځمکه چې ده په ګمبیري کې ده چې د ګمبیري بند علاج ده. په هغه باندې انشاءالله پروژه تکمیل سوې ده، سروې او ډیزاین یې سوی ده. منتها شاید یو مقدار سیاسي تصمیم ته ماتلی چې که هغه شروع سي 3 ولایته په دې زون کې ترې مستفید کېږي. بله ځمکه زمونږ په الینګار ده. دغه وچې ځمکې د الینګار لپاره بیا کلګوش بند. بیا بابا صاحب
دشتې لرو، دا خواته د ښار وچې ځمکې لرو، ډاګونه لرو، لامیزرا ځمکې لرو چې د شاهي کانال، او هم یو پاتې برخه د الیشنګ ځمکې د دې لپاره چې عین تر بادبخه دا ځمکې بیا خړوبه کوي. دا به بیا د وطن ګټو بند په پروژې کې، یعنې دا 5 پروژې او 5 وچې ځمکې د لغمان آینده پلان کې ده. انشاءالله تر ټولو غټه خبره چې بیا په پرچون کار کې راسو دننه په اوبو کې د اوبو د مدیریت لپاره زمونږ به ستراتیژي دا چې د اوبو د دریاب نرمي کو، یعنې دې باندې به ډېر زمونږ پروژې به په تحکیم د سواحل دریایي دومره نه وي لکه په چک ډیمونو باندې، آبګردانه بندونو باندې، چې هغه هم ځمکه اوبه غني کړي، هم اوبه خوسې لاړې نه سي. دلته ذخیروي بندونه جوړ سي، د اوبو د ځمکې زیرمې غني کړي هغه اوبه، او هم د کانالونو په سیستم سره پریمانه ځمکې اوبه سي، او هم ځمکې سیلاب رانه یونه سي. زما کروندګر ته یعنې تاکید ده پې که ته ځان ته غمه دې ونه خورې، دا کار ګډ کار ده، دا سرکل ده. په دې دایره کې یو نقش زه ایفا کوم، یو دولت ایفا کوي، یو د نړیوالو پیسې دي چې راغلي دي چې زه ترې مننه کوم، یو د انجینرانو زحمت. اما ستا چې پټۍ ده ته باید ډېر کار پکې وکړې. تاسې به په کلي کې شورا وي، دا یونین به ستاسې ټولېږي، د دې به ماته اطمینان راکوي چې تاسې پلان ده، داسې پلان نه. دلته به ماته ته ښایي حاجي قدوس خان دا ځای ده، د حاجي جمیل هغه ځای ده چې دوی دغه پټي دا د دوی په ټیکه کې دي چې دوی به ونې پکې کړي، ماته به لیست جوړوي. صحیح ده. بل لور ته په ختیځ کې د انسجام د پروژو مسؤل انجینر میرویس په خپلو خبرو کې د لاس لاندې پروژو د یادونې سربیره په روان میلادي کال کې د بندونو او سربندونو د جوړېدو او ساتنې په برخه کې د کارونو د پیل یادونه وکړه. هغه زیاته کړه چې په روان کال کې به د شاهي کانال د جوړېدو د چارو پیل سربیره د الیاس خیل، کاکس او عبدالرحیم زیو د کانالونو بیا رغونه او زرګونه متره استنادي دیوالونو چارې پیل کړي. په دې څلورو ولایتو کې موږ زموږ د پروژو نوعیتونه سواحلو تحکیمات دي چې د کورونو، ځمکو او نور عمل منفعه دغه تاسیساتو ته موږ دغه سواحل د تحکیماتو جوړو. بل په ضمن کې هغه بې اوبو ځمکې چې دي، مثال لکه اوبه نه وررسي یا پخوی سربندونه جوړو. او موږ تقریبا دغه د 2019 کال دپاره نوی پلان جوړ کړی چې د نوي پلان له مخې موږ په لغمان کې تقریبا ډېرې پروژې هم د کانالونو هم د تحکیماتو همدغه لکه دغه پروژې چې دي دغه سیم نیولې دي، او سربندونه هم چې د هغه جملې څخه یو د شاهي کانال دی چې نوی جوړیږي، چې بیخي نوی جوړیږي، او بل د الیاس خیلو کانال دی، د عبدالرحیم زی کانال دی چې نن سبا کې به کار شروع شي، او بل د کاکس د سواحلو تحکیماتو چې دغه د کوم منطقې نه شروع کېږي، امین آباد او فیروز آباد د کلي نه شروع کېږي، چې د تحکیماتو دواړو طرفه تقریبا په حدود 3500 متره دیوال دی، او په ضمن کې دغه د درونټې د بند د لاندې او د پاس د تحکیماتو هم دغه ده چې موږ دغه پاینده کې په نظر کې نیولي، او دغه پروژه هم شروع شوې ده. همدارنګه د سیمې ګڼ شمېر اوسیدونکو د یادو پروژو په بشپړېدو سره خوښي وښوده او له ولایتي ادارې څخه د ورته چارو د پیل غوښتنه وکړه. دوی دغه راز وایي چې له دې وړاندې چې دغلته د استنادي دیوال او کانال پروژې پیل شي، سلګونه جریبه ځمکه او لسګونه کورونه د سیلاب او نور اوبو له تخریب سره مخ ول چې اوس مهال به ژوند په ارامۍ کې تیر شي. دغه کوم بورډرواله تیږه چې دلته ولېدلې دا ډېر مؤثر او ډېر قوي پروژه ده. دغسې پروژه تقریبا په لغمان کې تر اوسه باندې درېدلې، او دغه ساحه چې دغه ته هغه ساحې پورې جوړ شوی دلته تقریبا 300 کوره او تقریبا یو 500 جریبه ځمکه هم د دې ساحې لاندې ده چې دا یې د ده په امنیت باندې راغی اوس، او پاتې شو په هغه ساحه کې هم تقریبا 450 متره هلته جوړ شوی دی دغه بورډرواله. هلته هم یو 200 کوره دي او 300 جریبه ځمکه هم هلته د دې اهمیت او حفاظت راغی. پاتې شو دغه کوم ساحه چې زموږ پاتې ده، هغه ساحه زموږ په دغه جبې قلعه ورته وایي، هلته د تقریبا 500 متره دغه ځنګله موټر چې ښکارېدنه بر چې دا ساحه د ترګړیو د پله سره هلته وصل کېږي.
او په ځمن کې دلته 200 متره په دغه ساحه کې اخواته هم شته ده او څه ساحه هلته د 200 متره 300 متره په دغه ساحه کې ده دغه منطقه چې ټوله جوړه شي ان شاء الله دا سین د ترګړو په نه دی خواته مهار کیږي او د ډیرو خلکو د فاده ډیرو چاردي او د پروجوګي او د خواته د پجاکو ملایان د ټولو خلکو د فاده او غټ دیوال جوړیږي یادونه ورده چې د لغمان ولایتي اداره هڅه کوي ترڅو په دې ولایت کې د ټولو زراعتي ځمکو ساتنه او ځینو ته اوبه ورسول شي.